خلکو ایدان په خوشحالي چې تیر کړو او موږ په زړه تیر کړو. دې نه بعد داس یو چې ښځه میړه خودکشۍ ته تیارو. واړه ماشومان مدي ابو می بیمار ده مشت پسی نستا دادو سر السلام علیکم جی دادا ویو تو گورا دستنو تو گورا جی مش خاون بیمار ده کنه اډیر سخت بیمار ده په دوایو او پستونو باندې ستړي الاکسلو واړه ماشومان مدي. اول ود ته تریخي مسله بیا ډاکټرانو ویلا چې دا تریخی به درباسو دا تریخی به درې کو فریشن به ورکو. موږ هغه وس ونه چې دنه موږ دا تریخی باسلی و. اوس دوایو او پستونو باندې مو ګزاره کوله اوس هغه ګزاره ختم سله. د خراب اسلی ګوډدی اوس ګوډې چې د خراب اسلی 24 غنټې میتازو نه لی ورته لګېدلې او په کټ بندر ته پروتې چغې وایي واړه ماشومان مدي واړه ماشومان کریژر ته کوي ادا جلا کریژې کوي. موږ هیچ وس نسته چې موږ په دې علاج وکړو. وړه وړه ځان بچمه ده سخت مجبوره یو. خلکو ایدان په خوشحالي چې تیر کړو او موږ په زړه تیر کړو. دې نه بعد داس یو چې ښځه میړه خودکشۍ ته تیارو. واړه ماشومان مدي هغه جلا چغې وایي او پلار یې جلا په سخت بیمارۍ چېرته پروت ده. اوس دوره وس موږ نسته چې ده ته موږ لا دا ستنې رارو لا دا ګولۍ ورته رارو. دوره یې مجبوره کړو چې دې نه بعد له خپله لاسه خودکشي کوو. چوره چې دا موږ ویډیو چو ګوري موږ سره دې الله رضا دپاره امداد وسي. چوره ما خویندې او وروڼه دي ټول دې موږ سره الله رضا دپاره امداد وکړي. موږ ډېر مجبوره یو له خوشۍ دا ویډیوګانې څوک نه جوړوي خاص له مجبورۍ یې جوړو چې موږ سره دې الله رضا دپاره امداد وسي. موږ ډېر سخت مجبوره یو ډېر سخت پلار بیمار د واړه ماشومان ورته زاړي ادا جلا چغیر ته وایي که موږ سره الله رضا دپاره څوک امداد وکړي خو دعاګانې به ورته وکړو. ډېر سخت ورته فریشانه یو هیچ نه پوهیږو ډېر سخت بیماره ده. وروره دا ویډیو ما ولې چې څوک ګوري الله رضا دپاره دې مختشر